و د بیمه فلو شو روحانی تازگی حاصله شو حقیقت دا چې کوم مېلمانه محترم مېلمانه زموږ راغلي وو د موږ ته ډېر عزت راوبخه زموږ د ملګرو ته زموږ د کلي مشرانو او کشرانو ته زما خو به هم دا ده وایي چې الله تعالی دې دې ډېر زیات نور هم عزتمند کړي څوک چې راغلي دي دلته که هغه اورېدونکي دي او که هغه ویونکي دي او رښتیا خبره خدا ده چې څنګه یو حدیث کې راځي چې دا شعرا چې دي اشعرا او تلامیذ الرحمن دا شاعران چې دي دا د الله تعالی شاګردان دي دی کله چا نه زده کړه نه کړي نو دا د الله تعالی ډایرکټ شاګردان دي او دا یو خبره د خپلو شاعرانو وروڼو ته کوم چې یو پیغمبر ډایرکټ د الله تعالی نه زده کړه کړې ده یو شاعران چې دي دا تلامیذ الرحمن دي دا د الله تعالی شاګردان دي دی هغه چې کوم اصل کې شاعر خوایو مغې ته چې دغه شعور تیزي چا چې شعور تیزي نو تیز وي نو هغه ته شاعر وایي دی د خپل شعور په رڼا موږ تر دې حالاتو هغه فریاد هم وکړو